بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر منو أوريدوكو دجوان دلاري دخبروني مينوالو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ستاسو روغتيا وخوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی، زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع بیا هم د روژې مسائل دي. قدرمنو اوریدونکو، روژه په حقیقت کې یوه مدرسه ده. که چیرې مسلمانان په سمه طریقه او د سنت سره سم په روژې باندې عمل وکړي او په دې مدرسه کې شامل شي، بېشکه د دې مدرسې د فراغت نه وروسته به د پخوا په پرتله په ډیره غوره انسان تبدیل او بدل شي. روژه یوازینۍ مدرسه ده چې انسان پکې خپلې هغه اړیکې او روابط چې د اسلام سره یې په مختلفو برخو کې سستې شوې وي بېرته نوي او پیاوړي کوي، او په هغو ژمنو کې چې کمی کړی په دویم ځل هغه بیرته قوي کوي او ټینګوي. روژه داسې مدرسه ده چې مسلمانان پکې تیر او ماضي تر شا پرېږدي او نوی نړۍ ته د نوي عزم په نوي روح او نشاط سره ننوځي. په دې مدرسه کې د آخرت یاد تازه کوي او دا درس یادوي چې د آخرت نیکمرغي او د الله تعالی رضا حاصلول د مؤمن لپاره تر ټولو لوړ هدف او لوړ مقصود دی، او باید چې دا هیڅکله موږ هیر نه کړو. او روژه داسې مدرسه ده چې انسان متصف په تقوا ګرځوي، د انسان په زړه کې د الله رب العزت ویرې ته ځای ورکوي، او تقوا هغه شی دی چې انسان جنت ته رسوي او د الله رب العزت د عذاب او د جهنم نه ساتي. لکه چې الله رب العزت فرمایي، ان المتقین فی جنات و نعیم، پرهیزګاران به هلته په باغونو او نعمتونو کې وي. او په بل ځای کې الله فرمایي، ان الله یحب المتقین، بشکه الله تعالی متقیان خوښوي. او د دې لپاره چې مؤمن وکولی شي په خپل زړه کې تقوا ځای پر ځای کړي، باید د دې لار ووهي، او تقوا ته د رسیدلو ډیره غوره لار هغه روژه، لمونځ، اذکار، دعا، د قرآن کریم تلاوت، د الله رب العزت په لاره کې لګښت، اعتکاف، سب استغنا ده. نو الله رب العزت دې په روژه کې موږ ته د دې نیکو اعمالو توفیق نصیب کړي تر څو د تقوا لاره باندې روان شو. چې په تقوا روان شوې د هغه آخرنی ځای جنت دی. الله دې موږ ته جنت نصیب کړي. الله رب العزت د روژې په هکله فرمایي، یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. الله فرمایي، ای مسلمانانو، ای مؤمنانو، پر تاسو باندې روزه فرض کړې شوې ده لکه چې له تاسې نه د مخکې په پیغمبرانو باندې او د هغوی په پیروانو باندې الله روژه فرض کړې وه. او دا روژه په تاسې باندې د دې لپاره فرض کړې شوې ده چې په تاسې کې د پرهیزګاري صفت پیدا شي او تاسې د الله نه ویریږئ. نو هغه انسان که زموږ مسلمانان ورونه دي یا خویندې دي خو روژه نیسي، لیکن په هغو کې د تقوا صفت نه پیدا کیږي، د الله ربالعزت ویره د هغوی په زړه کې ځای نه نیسي، نو هغه دې پوه شي چې د هغه روژه روژه نه ده، بلکه داسې روژه ونیسئ چې د هغې روژې په وسیله باندې ستاسې په زړونو کې د الله ویره پیدا شي او د متقیانو صفت زموږ په زړونو کې پیدا شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، رب صائم لیس له من صیامه الا الجوع و رب قائم لیس له من قیامه الا السهر. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، ډیر روژتیان داسې دي چې د هغوی لپاره د هغوی د روژې نه کوم اجر و ثواب نشته مگر صرف دا چې د هغوی ګیډې به اوږي.
ځکه په خولې باندې صرف خوراک او څکاک نه دی کړی، لکن دروغې ویلی دي، حرامو ته یې کتلی دي، حرامې اورېدلی دي. نو د دې روژې نه دې لپاره کم ثواب نشته مگر صرف دا چې د هغه ګیډه وږې ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي رب قائم لیس له من قیامه الا السحر، ډېر داسې کسان دي چې هغوی شپې ولاړ وي د الله طاعت او د الله عبادت کوي، شپې رڼې کوي، خو د هغې نه هغوی لپاره کوم اجر و ثواب نشته الا السحر مگر ستومانتیا او بیخوبی. نو قدرمنو اورېدونکو، راشئ چې ته داسې روژه ونیسو چې واقعا په موږ کې د تقوا صفت او د الله ویره پیدا شي. داسې روژه نه چې په هغې باندې زموږه ګیډه وږې او تږې وي او د هغه په بدل کې موږ لپاره هیڅ کوم اجر و ثواب نه وي. خپل ټول غړي او د خپل د بدن ټول اعضا روژه کړئ تر څو چې د الله رب العزت د رحمت او د مغفرت مستحق وګرځو. همدارنګه کومه عبادت چې په شپې کې کوئ، ستاسې مقصود او ستاسو هدف دی د الله رضا وي، که هغه تلاوت وي، که تراویح وي، که د تهجد منځونه وي، یا د الله ربالعزت اذکار وي، په هغې کې صرف د الله رضا مطلوب او هدف وګڼئ او د دې لپاره یې وکړئ چې دا د رحمت میاشت ده، دا د مغفرت میاشت ده، دا د برکتونو میاشت ده، په دې هیله چې الله زما ګناهونه معاف کړي او تل لپاره ماته د نیکو اعمالو توفیق راکړي. او که خدای مکړه په دې کې ستاسو د الله رضا هدف نه وي، څه نا څه ریا ستاسو په عبادت کې ځای ونیسي، نو بیا هلته کوم اجر و پاداش نشته، صرف دومره چې بې خوبه به یاست او تاسو به ستړي یاست. همدارنګه الله رب العزت په سورة بقره کې فرمایي کذلک یبین الله آیاته للناس لعلهم یتقون، دغه شان الله خپل حکمونه خلکو ته په ډاګه څرګندوي، ښایي چې هغوی له ناوړه چلند نه ځانونه وژغوري او په دوی کې د تقوا صفت پیدا شي. او یو حکم د الله د حکمونو نه روژه ده. او الله رب العزت په خپل کلام کې د توبه کوونکو ستاینه داسې کوي، فرمایي ان الله یحب التوابین و یحب المتطهرین، الله رب العزت هغه خلک خوښوي چې له بدي نه لاس واخلي او هغوی سپېڅلتیا غوره کړي. نو د روژې مبارکه میاشت د توبې میاشت ده، د روژې مبارکه میاشت د پاکۍ میاشت ده، د الله رحمتونه د روژې په میاشت کې د باران په شان باندې ورېږي. نو راشئ چې د خپل تضرع او د عاجزي لاسونه الله ته پورته کړو او په خپلو ګناهونو باندې ندامت او پښیمانتیا څرګنده کړو او د الله رب العزت نه د خپلو ګناهونو بخښنه او مغفرت وغواړو تر څو چې الله زموږ ګناهونه معاف کړي او د تل لپاره الله موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د روژې مبارکه میاشت د صبر میاشت ده، هم د خوراک په مقابل کې صبر، هم د څکاک په مقابل کې صبر، هم د حرامو او د فجایع په مقابل کې صبر. نو چا چې صبر وکړه، رسول الله فرمایي چې و ثواب الصبر الجنه، د صبر ثواب چې دی هغه جنت دی. او الله رب العزت د صبر کوونکو په هکله فرمایي واصبروا ان الله مع الصابرین، له زغم او د صبر نه کار واخلئ، په یقیني توګه الله رب العزت د صابرانو ملګری دی. نو که غواړئ چې الله رب العزت معیت حاصل کړئ او د الله رب العزت ملګرتیا د خپله کړئ، نو راشئ داسې روژه ونیسئ چې په واقعي توګه د الله رب العزت د مغفرت او د رحمت مستحق وګرځو. یولس میاشتې موږ خوراک وکړه او څکاک هم وکړه، راشئ دا یو میاشت د الله لپاره خوراک پرېږدئ، څکاک پرېږدئ، او همدارنګه هغه ناوړه خبرې او ناوړه اعمال چې مخکې د روژې نه په هغې باندې موږ اخته وو د الله لپاره هغه پرېږدئ. دروغ پرېږدو، غیبت پرېږدو، تهمت پرېږدو، همدارنګه ناوړه خبرې پرېږدو، د حرامو اورېدل پرېږدو، د حرامو کتل پرېږدو،
هغه لارې چې په هغه باندې الله ناراضه کیږي او د الله د لعنت او د غضب سبب ګرځي هغه لارې پرېږدو، هغه لارې غوره کړو چې په هغه باندې الله زموږ ناراضي کیږي. په ځانګړې توګه په دې مبارکه میاشت کې چې د الله د رحمت او د مغفرت میاشت ده، او که خدای مکړه په دې میاشت کې بیا هم منګه د متقیانو او د تقوا صفت خپل نکړه بلکه بیا هم په بدبختیو باندې اخته وو، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ازلی بدبخت هغه انسان دی چې په دې مبارکه میاشت کې هم هغه د الله رب العزت د بخښنې او د الله رب العزت د رحمت نه محروم پاتې وي. الله رب العزت دې موږ هیڅکله نه محروموي. الله رب العزت دې زموږ خویندو ته، همدارنګه زموږ میندو ته، او زموږ ورونو، او همدارنګه زموږ پلرونو مشرانو ته د نیکو اعمالو توفیق ورکړي. د دې تر څنګ چې الله هغوی ته د نیکو اعمالو توفیق ورکړي چې زموږ په کورنۍ کې نور هغه کسان چې هغوی لا دین سره پوره آشنایي نه لري هغوی د الله دین ته وهڅوي، د الله د وعد وعید نه خبر کړي، تر څو چې الله په موږ باندې، زموږ په کورنۍ باندې، زموږ په خویندو او میندو باندې خپل رحم او د خپل کرم وکړي، او الله د تقوا او د متقیانو صفت په موږ کې پیدا کړي. په دې هیله نور به م واورو خود یوې دمې نه وروسته. په محبت کې شونډې وسوځوه، په محبت کې شونډې وسوځوه، غفلت حرام دی دروشه دمیاشتی، غفلت حرام دی دروشه دمیاشتی، لوړی مقام دی دروشه دمیاشتی، لوړی مقام دی دروشه دمیاشتی، حقی اکرام دی دروشه دمیاشتی، حقی اکرام دی دروشه دمیاشتی، لوړی مقام دی دروشه دمیاشتی، لوړی مقام دی دروشه دمیاشتی. قدرمنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکی هیلې ومنئ. حضرت ابی هریره رضی الله عنه فرمایي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله قال وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه وفي رواية أنا معه إذا ذكرني. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي چه الله رب العزت فرمي لي بنده تل ده نوافلو پا ادا کولو ما تزان را نجده كوي ترده چه زده غسر مين كوم. او په بل حدیث کې رسول الله صلی الله علیه و سلم روایت دی فرمایي انا معه اذا ذکرنی، الله وایي زه د هغه سره یم کله چې ما یادوي. نو د روژې په میاشت کې لکه څنګه چې فرضي عبادات موږ او تاسو ادا کوو، همدارنګه نفلي عباداتو کې باید ډیر کوشش وکړو، ځکه الله وایي چې بنده په نفلي عباداتو ما ته ځان را نږدې کوي تر دې چې هغه سره زه مینه کوم. نو چا سره چې الله مینه وکړي نو د دې نه لویه کامیابي او لویه سرفرازي بله نشته. نو د روژې مبارکه میاشت یوازینۍ وسیله ده چې انسان د تقوا او پرهیزګاری په لار پر مخ بیایي، په دې شرط چې د رمضان روژه د سنت طریقې سره سم ادا کړي. په دې صورت کې به د مسلمان په وړاندې د تقوا او پرهیزګاری ټولې لارې خلاصې او برسیره شي، او د دې آثارو ته به یې په زړه کې ځای ورکړي، او د روژې په پای کې به د مؤمن زړه د تقوا او یقین په نور باندې ډاک او روښانه شي. د روژې له سنتو څخه پیشنمای او سحری ده. د هغه خوراک دی چې د شپې له نیمایي څخه وروسته تر سبا راختلو پورې خوړل کیږي، چې د دې په باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلي تسحروا فإن في السحور بركة. رسول الله وایي تاسې سحری او پیشنمای کوئ ځکه په سحری کې برکت دی. مؤمن د پیشنمی د خوړلو لپاره د سهار څخه مخکې بیدار وي، ویښ وي، او د دې آداب چې د اوداس، لمونځ او استغفار څخه عبارت دي ډیر ښه طریقه باندې هغه پر ځای راوړي، او د سبا راختلو نه وروسته د مسجد په لور روانیږي، او د سهار لمونځ ادا کوي، او د سهار لمانځه له سنتو څخه هغه وروسته هغه مسنون اذکار کوي
چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو ثابت دي. لکن له بده مرغه زمونږ اکثر رونه او خویندې د غفلت په خوبونو باندې پراته دي. هغه سحری او پیشنمای چې رسول الله هغه برکت ګڼلی د هغې نه ځان محرومه کوي، او کراپاتی نیم ویښ او نیم ویده هغه خوراک وکړي او بیرته د خپل بسترې او د خپل خوب ځای ته ځي. نه، چې کله راپاڅئ او دس وکړئ، الله یاد کړئ، استغفار ووایئ، چې کله م خوراک وکړه د هغه نه وروسته د سهار د مانځه انتظار باسئ، چې کله م سنت وکړل هغه مسنون اسکار چې د رسول الله د احادیثو نه ثابت دي هغه ووایئ. مونځ په جمع سره د نارینهو لپاره په جومات کې او ښځې په کور کې ادا کړي، تر څو چې واقعا د الله رب العزت د مغفرات او د رحمت مستحق وګرځو. د غفلت خوبونه تر څه وخته پورې؟ د روژې یو بل سنت د روژه ماتي پر وخت دعا کول دي، ځکه چې په دې وخت کې د روژتي دعا قبلیږي. او دا وایي چې اللهم لک صمت وعلى رزقک افطرت وبک آمنت وعلیک توکلت. ای الله، ستا لپاره مې روژه نیولې ده، ستا په روزي زه روژه ماتوم او پر تا مې ایمان راوړی دی. د روژه ماتی په وخت کې به ډیر نه ورخطا کیږو، بلکې د روژه ماتی نه 15 دقیقې 10 دقیقې مخکې خپل تضرع او عاجزي لاسونه الله ته پورته کړئ، او د الله رب العزت نه خپل د ګناهونو بخښنه وغواړئ، او د راتلونکي لپاره د نیک اعمال توفیق، ځان لپاره د خپل کورنۍ لپاره د الله نه وغواړئ. هیله ده چې الله رب العزت زموږ دعاګانې قبولې کړي. خو زموږ نه اکثر وختونو کې هغه دعاګانې هیرې دي، بلکې دا انتظار بسو چې کله اذان کیږي او د هغه خوراک نه موږ استفاده وکړو. د روژې بل سنت د تراویح لمونځ دی، چې مسلمانان د ماسخوتن د لمانځه څخه وروسته په جمع سره ادا کوي، چې په دې کې ذکر د الله رب العزت د کلام تلاوت، رکوع، سجده او د الله له طرف نه انابت پر ځای راوړي. خو د دنیا کارونو ته موږ ښه آماده یو، کولی شو چې په ګرمي او په یخني کې هغه سر ته ورسوو، خو چې کله د تراویح لمونځ شي بیا دا وایو چې زه وس او توان نه لرم. نه، راشه د روژې په مبارکه میاشت کې هغو عملونو ته مخه کړه چې الله ربالعزت باندې رحم او کرم وکړي. د روژې بل سنت د روژې په وروستنۍ لسیزه کې اعتکاف کول دي، چې په دې کې د مسلمان زړه په بشپړه توګه د دنیاوي اړیکو څخه پرې کیږي او اخروي اعمالو ته فارغیږي. د روژې بل سنت د قرآن کریم تلاوت کول دي، او په کمه اندازه چې نه وي باید هر مسلمان رور او زموږ مسلمانانې خویندې د روژې په مبارکه میاشت کې یو ځل باید قرآن ختم کړي. د قرآن کریم د تلاوت سربیره باید د قرآن کریم تعلیم او د قرآن کریم تفسیر هم په دې میاشت کې هیر نه کړو، ځکه چې جبرائیل علیه الصلاة والسلام به په دې میاشت کې تشریف راوړو او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به یې قرآن شریف تکرارولو تر څو یې یاد کړي او رسول الله صلی الله علیه وسلم په زړه کې ځای ونیسي. نو په هغه ځای کې چې د تفسیر حلقې دي، د ترجمې حلقې دي، په هغې کې اشتراک وکړئ او د الله رب العزت د کلام او د هغه د واقعیت او د مفاهیمو نه ځان خبر کړئ. د روژې له سنتو څخه د الله رب العزت په لاره کې لګښت کول او خرچ کول دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم به په دې میاشت کې د سهار له باد او د سهار له نسیم څخه هم زیات سخاوت کوه. نو زموږ مسلمانان ورونه او خویندې دي هم په دې مبارکه میاشت کې نفلی صدقاتو ته مخه کړي، تر څو چې الله په موږ باندې رحم وکړي. که موږ او تاسو په خپله کورنۍ کې ځان لپاره، د خپل اولادونو لپاره او د خپلو بچیانو لپاره څو قسمه او څو ډوله خوراکونه په روژه ماتي کې او همدارنګه په پیشنمي کې تیاروو، نو هغه یتیمان چې زموږ په کلي او کور کې، هغه بېوزله کسان چې زموږ په کلي او کور او په ګاونډ کې ژوند کوي، باید هغه هیر نه کړو. ځکه که موږ او زموږ اولادونه څو قسمه او څو ډوله خوراک خوري او هغوی وچه ډوډۍ په لمدو اوبو کې خیشته کړي، د هغې نه خوراک کوي، نو دا روژه به زموږ د الله په دربار کې چیرته قبوله شي؟ لکه څنګه چې په خپلو اولادونو باندې رحم کوئ،
په خپلو اولادونو باندې ترحم کوئ، نو همدارنګه د هغوی په اولادونو، په هغو کونډو او په هغو یتیمانو باندې هم رحم وکړئ. حضرت عایشه رضی الله عنها فرمایي چې زه په کور کې ناسته وم چې یوه کونډه ښځه چې هغې سره دوه یتیمې وړې وړې جنکۍ وې راننوتلې زما کور ته، او دای راته ویلې چې موږ وږې یاستو، نو ما سره په کور کې بل څه نه وه، درې خرماوې وې راسره. یوه خرما مې یوې ماشومې ته ورکړه، بله خرما مې بلې ماشومې ته ورکړه، او یوه خرما مې د دوی مور ته ورکړه. هغې ماشومې هم خرما وخوړله او دې بلې ماشومې هم، خو مور یې هغه زړی ترې لرې که او خرما یې پورته کړه چې وی خوري، دې ماشومانو لاس ور واچوه. خو هغې مور بیا هغه نیمه کړه، نیمه د یوې په خولې کې ورکړه، نیمه د بلې په خولې کې، خپله یې ونه خوړله. حضرت عایشه وایي د دې حالت نه زه سخت متاثره شوم چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی دا واقعه ما ورته بیان کړه، نو رسول الله راته ویلې چا چې د دوه جنکیو او د دې مور سره نیکي وکړه الله به جنت ته بوزي. نو لکه څنګه چې په خپل اولادونو باندې ترحم کوئ، په نورو یتیمانو او په بېوزلو باندې هم ترحم وکړئ چې د هغو د ترحم او د شفقت د وجې نه الله ربالعزت موږ جنت ته داخل کړي. ځکه زموږ ټولنه داسې ټولنه ده، هیڅ کورنۍ به بې یتیم او بې کونډې نه وي. د روژې په مبارکه میاشت کې لا زیات هغو سره مرسته وکړئ، همدارنګه خپلو همسایګانو سره. حضرت عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه فرمایي چې په مسجد نبوي کې د روژې په میاشت کې څه صدقات راغلل، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ماته څه خواړه راکړل او یو کور یې راوښوده چې هلته کونډه وه، هغې سره څو یتیمان ول چې دا د هغوی کور ته ایسه. نو چې کله زه ورغلم د هغو دروازه مې وډبوله، هغه ښځه راغله دروازې ته، ما ته ویلې څوک یاستئ؟ ما ورته ویلې چې رسول الله تاسو لپاره څه خواړه را استولی دي. نو هغې ښځې راته ویلې چې زما وړو ماشومانو د ماښام په وخت کې خوراک غوښته، څه ما سره په کور کې نه ول، هغوی ژړل، خو ما په یو کټوۍ کې څه اوبه واچولې او د هغو لاندې مې اور که، او دا مې ورته ویلې چې زه تاسو لپاره خواړه تیاروم. نو هغوی د کټوۍ او د دیګي نه تاویدل راتاویدل، خوشحاله ول چې مور اوس موږ ته خواړه تیاروي، خو ما هغوی دوکه کول. نو بالاخره هغوی په هغه خوشحالي کې ویده شول، وږې ویده شوي دي. نو اوس هغوی ویده دي، زموږ تر څنګ بله کورنۍ ده چې هغه زما نه او زما د کورنۍ نه خوراک ته ډېره اړتیا لري، دا د هغو کور ته ویسه، ځکه زما ماشومان اوس ویده دي. هغو کې داسې همدردي وه، هغو کې داسې ترحم وه، هغو کې داسې شفقت وه. نو ته هم مسلمانې مورې، ته هم مسلمان وروره او پلاره، چې د خپلې کورنۍ دپاره، خپلو اولادونو لپاره څو څو قسمه خوراکونه تیاروي، یا په روژه ماتي کې، یا په پیشنبي کې، نو ستا په کلي او په کور او په ګاونډ کې چې هغه یتیمان او بېوزله او هغه کونډې دي، هغه هیڅکله مه هیروه. د خپل وس مطابق هغو سره هم مرسته کوه، ځکه د روژې مبارکه میاشت د مواسات او د ورورولي میاشت ده. د روژې مبارکه میاشت داسې میاشت ده چې په دې کې الله ربالعزت د مؤمن رزق لا زیاتوي، په دې ورکړه باندې به الله ستا رزق نه کموي، الله به د نور هم رزق زیاتوي. نو الله ربالعزت دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي. نو د روژې مبارکه میاشت هغه مدرسه ده چې د هغې د روزنې تغییر او تربیتي آثار یې په ټولو وګړو او د ژوند په ټولو برخو او اړخونو کې ښکاره کړي دي، که هغه فردي ژوند دی، که هغه کورنۍ ژوند دی، که هغه ټولنیز ژوند دی، یا سیاسي ژوند دی، یا اقتصادي ژوند دی، یا عسکري ژوند دی، یا رواني یا تربیتي ژوند دی، په دې ټولو کې داسې مدرسه ده روژه چې د خپل آثار یې ښکاره کړي دي. نو الله ربالعزت دې موږ ته او تاسو ته او ټولو مسلمانانو ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي، او الله دې توفیق راکړي چې روژه په هغې طریقې سره ونیسو چې زمونږ د ګناهونو د بخښنې سبب وګرځي او د الله د رحمت او د مغفرت مستحق وګرځو په دې هیله. نو قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند هم نیکمرغه، الله مو مل شه. مخ کثر من سڑک پا او جس روشان، مخ کثر من سڑک پا او جس روشان، مخ کثر من سڑک پا او جس روشان، پرش انعام دی دروشه دمیاشتی
پکشین آم دی دروش دمیاشتی زوڑی مقام دی دروش دمیاشتی زوڑی مقام دی دروش دمیاشتی حاکی اکرام دی دروش دمیاشتی حاکی اکرام دی دروش دمیاشتی زوڑی مقام دی دروش دمیاشتی زوڑی مقام دی دروش دمیاشتی هلالي سندان تزولانا سو إبليس هلالي سندان تزولانا سو إبليس هلالي سندان تزولانا سو إبليس روت باندي دام دي دروش دمياشتي روت باندي دام دي دروش دمياشتي دوڑے مقام دی دروش دمیاشتی دوڑے مقام دی دروش دمیاشتی حاکی اکرام دی دروش دمیاشتی حاکی اکرام دی دروش دمیاشتی دوڑے مقام دی دروش دمیاشتی دوڑے مقام دی دروش دمیاشتی